همدغه شانته د ایمان هغه خوند چې کم دی، بیا هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی ثلاث من کن فيه وجد بهن حلاوه الايمان. درې شیان دي چې دا په چا کې د هغه ایمان هغه خوند به پیدا کړي. ان یکون الله ورسوله احب الیه مما سواهما، اول دا چې الله رب العالمین او دغه پیغمبر ورته د هر چا نه ډیر ګراني، او دا الله رب العالمین او دغه پیغمبر سره مینه او محبت کول دا دي چې دا الله رب العالمین چې کوم کتاب را لېږلې په هغه کې چې څه دي په هغه ټولو باندې عمل کول، د څه نه چې انسان منع کړی هغه ټول نه ځان ساتل، او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره محبت هغه دین چې هغه راوړی د الله رب العالمین نور ته راغلی هغه پوره په ځان باندې عمل کول، او په کومه طریقه چې هغه عبادت خودلی په هغه طریقه باندې عبادت کول، د ځانه په طریقو باندې نه کول. او بیا بل دویمه خبره ورته وایي چې وان یحب المرأه لا یحبه الا لله، د یو چا سره مینه کول صرف د دې دپاره چې د الله رب العالمین عبادت کوي یا د الله رب العالمین ته نږدې بندوي، ایمان پکې دی، د دې وجه نه هغه سره مینه کول. همدغه رنګ د یو چا سره بغض کول هم د الله رب العالمین دپاره، الحب لله والبغض لله، چې هغه څوک د الله رب العالمین هغه عبادت نه کوي، څوک د الله رب العالمین سره دغه د الله رب العالمین نه پرمانی کوي، دغه سره په هغه اندازه باندې کینه کول او بغض کول، نو دغه سره چې کوم د ایمان خوند څه کړی شي. بیا او دریم نمبر وای او ان یکره ان يعود في الكفر بعد اذ انقذه الله منه كما يكره ان يقذف في النار، لکه دا بیرته ورته کفر ته ستنېدل یا کفري اعمال کول یا غیر د غیر اسلامي اعمال کول دا صورته بد ګڼل کیږي، لکه سړی چې څوک په اور کې گزاري، لکه څنګه چې ورته ورته گزیدل ګران ښکاري، دغه شان ورته یو غیر اسلامي کار کول هغه څه چې الله رب العالمین ته منع کړی داغه کول ورته دغه شان د ګران ښکاري، په کفر باندې وینا کول او په معصیت باندې معصیت کول دغه ټول ورته همدغه شان ته ګران ښکاري. دغه درې خبرې چې په چا کې رالي نو دغه سړی بیا د ایمان حلاوت پکې. آمین آمین. الله رب العالمین موږ او تاسو ته صحیح ایمان نصیب کړي او دا خوند را د ایمان راوڅ کړي کړي. صلی الله وسلم علی خیر خلق محمد و علی و صحبه اجمعین.